محمد سے محبت دین حق کی شرط اول ہے، محمد سے محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، درود شریف شوق محبت سر اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم وصلی علیہ. محترم المقام، گرامی قدر صدر مجلس، مقتدر علماء کرام، بزرگان دین، دا جمعیت علماء اسلام او دا عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت، مشران، دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا عشق و محبت کے دلتا تشریف روڑن کو، دا اللہ رب العالمین پا دین باندے مینو دیر و معزز و محترم و مسلمانان و رونو، زلغون دے تاخیر سرستاسو دے مجلس ترا اور سیدم، چونکہ دلارو گدرو ناشنا پلار کی اوزائی کی خطا شوی و داغ وجنا تاسو دلتا انتظار اوکو، خو خیر دے رونو کو زمنگا استاسو دا جون دا دوا درے گھنٹے پا عشق مصطفیٰ کے اللہ قبولی کڑلے، نو دا محشر پا میدان کے بئے دا دوار جہانو دا شفاعت دا سردار مبارک دا شفاعت دا پارا اللہ تمخ کے کو انشاءاللہ. اللہ رب العالمین دے زمونگا استاسو دا دلتا حاضری دا دا جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا شفاعت دا حاصل دلو ذریعہ اگرزی. یو زمانہ کی امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ، دا حضرت مولانا اشرف علی تہانوی رحمت اللہ علیہ خانقاہ تانبون تا تشریف راوڑو. حضرت مولانا اشرف علی تہانوی رحمۃ اللہ علیہ اللہ رب العالمین د علوم و آغ خزینہ و خزانہ دے خور لور کڑے وا چہر فن مولا و کو پ تفسیر بے قلم پور تکو تاب ویل دا مفسر دے، کو پ حدیث بے قلم پور تکو تاب ویل دا محدث دے، کو پا فقہ کے بے قلم پور تکو تا با ویل چ دا د خپل وقت یو عظیم فقیہ دے، پا ہر فن کی دا حغی دا قلم نلیکلی شوی کتابون نن ہم شتا دے، او زکلا کلا دے خپل و ملگر و شاگردانو تا التا پا درس کے وایم چ کم یو عالم ہم پا خپل علم باندے غرور ور تا پیدا شی، نو دو ہستے داسی دی د دی د کتابونو مطالعه شروع کوي، خپل دوبو جوور بدر ته معلوم شي چې مونږ په سمره اوبو کیو. یو د حجت الاسلام مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه، او دویم د حضرت مولانا اشرف علی تهانوی رحمت الله علیه. زکه د دغه دواړو علماو هغه علمی تبحر دومره سیوا دی چه کلا داغی دا کتاب مطالعات شروع کی، نتبوی چه زلا دا اولا درجی دا طالب العلم حیثیت ام نلرم، داغی پا عباراتو اس هم بغیر دا شرحنا و بغیر دا تفصیلنا انسان نپوییگی، دمر لوی علوم ورل اللہ رب العالمین ورکڑیو. آغا عظیم ہستی مولانا اشرف علی تہانوی رحمت اللہ علیہ
د چا د قلم نه چې 1000 تصانیف امت مسلمت الله نصیب کړی دی. د علم غر دی، د علم بحر او سمندر دی، خو چې کله امیر شریعت سید عطا الله شاه بخاری رحمت الله علیه یې ملاقات لرازی، نو حضرت جیت نے تپوس کی، وی شاہ جی کس غرض کے لیے تشریف لائے ہو، صد پار تشریف مراوڑے دے؟ امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ ورت فرمائے، حضرت جی فتنہ قادیانیت کا تعاقب کرنے کے لیے ہم نے ایک انجمن اور تنظیم بنائی ہے، انجمن تبلیغ ختم نبوت کے نام سے، بس آپ بزرگوں سے دعا لینے کے لیے آئے ہیں. نہ غور تو فرمائی وی ددی تنظیم بز رکن سرنگ جوڑے گم. مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ورت فرمائی ددی د رکن فی سمر دے. مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ ورت فرمائی، حضرت جی ددی د رکنیت سالانہ فیس یو روپے دا. نو مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ جیب تلاس کئی 25 روپے روباسی، او مولانا عطا اللہ شاہ بخاری رحمۃ اللہ علیہ ت فرمائی زما د پار در روانو 25 تو کالو رکنیت پہ ایڈوانس کے ڈکا، زہم ستا سود دے قافلی او ادنا سپاہی ما، اگر اسی عرصہ میں مجھے موت آ گئی اور قیامت کے دن اللہ رب العالمین نے مجھے ختم نبوت کے پہرے دار کے نام سے پکارا، میرے لیے اس سے بڑی اعزاز اور کیا ہو سکتی ہے. دما محترم رونو منگا تاسو ہم پدی غرض سرا ددغ تحریک ملگریو، ددغ قافلی ملگریو، چد محشر پا میدان کے د هر طرف نه نا امید شو، ډیر نزدې خپل را نفرت پردیشی، یو مې فر المرء من اخیه ولا منظر جوړ شي، انسان به ضرور نه تختی، اې د مور نه به تختی، د پلار نه به تختی، د بیبی نه به تختی، د خپل سکا د زړه ټکړو د خپل بچو نه به تختی. نو چې دا انسان تنه تنها د محشر په میدان کې پاتې شي او ټول خپل تر نه پردی شي او ټول رشتي ختم شي او ټول دوستي ختم شي، توقع د هر طرف نه ختم شولا، نو د امید اخیرنه سهارا دا به نبی مهربان صلی الله علیه وسلم پاتې شي. کما وفات در سره خپل سکرور او نکړه، د محشر په میدان کې به نبی مهربان در سره وفا کوي. کما وفات در سره خپل مور او پلار او نکړه، لا خپل بیبی او خپل بچو در سره او نکړه، نو په میدان محشر کې به د دواړو جهانو سردار مبارک ستا سره وفا کوي. تا به تنه تنها نه پریږ دی وجنه خو الله قرآن کې فرمایي مؤمنانو خپل خیر خوا او پیجنئ، خپل خواخوږی او پیجنئ، چې په معمولی غوندی د دنیا او د آخرت په سخت کې ستاسو نه په ډډه کیږي، د هغې خواخوږی په ځای باندې لوی خواخوږی د ځان سره په دوستۍ را اونیسئ چې هغه د دواړو جهانو سردار مبارک دی. او د هغې صفت الله قرآن کې دا ذکر کړی دی، عزیز علیه ما عنتم، مؤمنانو په تاسو چې کومه سخت تیریږي، کوم مشقت او تکلیف در باندې تیریږي، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک پتا سو غم جنیگی. اے امت مسلمہ، تاسو بے غم خوار نه یی، ستاسو یو غم خار دا په گنبد خزرا کې آرام فرما دے، ستاسو د تکلیف نه خفکیږي، حریص علیکم، ستاسو په خیر باندې خوشالیږي. اغه د امت غم خوار، اغه د امت خیر خوا، چې د خپل مور نه، د خپل پلار نه، د خپل بچو نه، او د خپل رونو نه، او د خپل رشتہ دارو نه، او د کل هم انسانیت نه تا ډیر محبوب شي او ډیر نزدې شي. د مور او د پلار خواهش پریږ دی او د مدینه د جانان خواهش واخلې، د خپل بچو د خپل بیبي خواهش پریږ دی او د نبی مهربان خواهش له ترجیح ورکې. النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، ستاسو د ځانونو نه هم په تاسو باندې د دواړو جهانو سردار مبارک دا په تاسو باندې اولاد، دا په تاسو باندې ډیر نزدې دی، دا پتا سو باندې ډیر خفکی دن کې دے.
تاسو په خپل ځان باندې دومره نه خفه کیږئ څومره چې در باندې د دواړو جهانو سردار مبارک خفه کیږي. هغه عظیمه هستی د کوم عظیمه هستی په بارک چې یوازې مؤمنانو نه، چې کله ابو سفیان صاحب د صلح حدیبیه نه ورستو په سفر باندې لاړ شو او د روم بادشاه ته او هغه التا د خپل گیر چاپیرا خلق نه تپوس پختنه اوکړله، وی د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک د طرف نه ماته خط راغلی دی، دا غی سوک د کلی علاقه تجارتی وفود خو بدلته نوی موجود، چا ورته اووی د قریش یو تجارتی قافله راغلی ده د ابو سفیان سه په سربراهی کې، نو هغه ورته اووی ماته لګ حاضر کئ، چې کله ورته حاضر کړل نو ابو سفیان صاحب توایی زه درنه د دواړو جهانو د سردار مبارک په حق کې یو څو تپوسونه کومه، خو کو تا ماته دروغ اووی نو ستا دا شاته ملګري بستا نیوکه کوي او هغه ملګري ورسره شاته ورته کینول. ابو سفیان صاحب وایی وی کو زړه کې به مې راهم غلله چې زه پکې څه خبره د ځان نه وردن نه کم، په دې به راسره یره و دا شاته ملګري اسې نه چې دی ورله فتح ورکړي چې دا خبره یې پکې غلطه وکړله. د دې وجه نه هغه تپوسونه کوي، ابو سفیان صاحب ورته جوابونه ورکوي. دا ټوله انټرویو چې کله ختم شوله بادشاه ورته وایي وی ما چې ستانه دا کومې خبرې واورېدلې چې دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم دے د نبوت نمخ کې پتاسو کې صادق او امین وو، تارا تداسی اویل چې پلار نکي بادشاهان نه دی پاتې شوی، نو څوک دا ګمان پم نشي کولای چې د پلار نکدا غي کرسی د حاصلولو د پاره د نبوت سهارا استعمال کړی دا. نو بیا می تا نه تپوس وکړو چې ملګری ورسره غریبانان دي کوم مالدار دي، نو تارا ته اویل چې غریبانان دي. نو بیا می در نه تپوس وکړو چې چا په ایمان را وړی دی نو واپس مرتد کیږي، تارا ته وی چې نه. نو بیا می در نه تپوس وکړو چې جنگ عمر سره کړی دی تا ورته وی تارا ته وی چې آو. نو ما در نه تپوس وکړو چې په جنگ کې هغه بے وفائی او بد عہدی او عہد شکنی کوي، تارا ته وی نه کوي. دا ټول علامات تا نه می تپوس وکړو د سسیز حکم درته کوي، تارا ته اووی چې یامرنا البر والصلاه والصلاه، مونږ ته د نیکۍ حکم کوي، د صله رحمۍ حکم کوي، د مانځه حکم کوي، خیخی خبرې راته کوي. دا څومره علامات چې تا ماته وښودل دا ټول علامات د نبی برحق دي. معلومیږي داسې چې دا ستاسو کوم سړی دعوه د نبوت کړی ده دا سړی برحق نبی دی، او ما ته هم اندازه لګېدله چې دا خاتم النبیین صلی الله علیه وسلم به الله دی دنیا ته رالیږي، خو دا ګمان مې نه و چې قریشو په تاسو کې به الله رالیږي. دا اوس راته پته ولګېدله. فرمایي وی رسېدې ورته نشما ډیر لری را نه پاتې کیږي، ماحول او حالات را ته سازگار نه دي، ورنه زه به ورغلې وې ما به په ایمان را وړې وې، او ولغسلت عن قدمیه او خپې مبارکه به مې ورله انزلې وې. هغه عظیمه هستی چې کافران سه د کافرانو بادشاهانو داغی د عظمت او داغی د احترام داغی اعتراف دای کولو. زما محترم ورونو هغه عظیمه هستی هغه ښکلې هستی چې د کائناتو ذره ذره ورسره محبت ساتلو مینې ورسره ساتله، مونږ او تاسو خو امتیان یو، په مونږ او تاسو باندې خو حقونه دي. سکم 1500 کال زمونږ آبا او اجداد د رحمت للعالمین د تعلیماتو نه استفاده کړې ده. پلار او نیکمو په قبرستانونو کې مؤمنان دفن دي، بت پرست د دنیا نه نه دي رخصت شوي، مشرکین د دنیا نه نه دي رخصت شوي، کافران د دنیا نه نه دي رخصت شوي،
مونږ او تاسو کو نن مؤمنان یو د رحمت للعالمین د برکت یو، مونږ او تاسو کو نن حلال او حرام پیجنو د دغه عظیم هستی د برکت پیجنو، کو مونږ او تاسو جایز او ناجایز پیجنو د دغه عظیم هستی د برکت پیجنو، بلکې مونږ خو دنیای انسانیت توایو اے یورپ والو، اے امریکی والو، اے افریقی والو، اے د دنیا په ګوټ ګوټ کې اوسیدونکو انسانانو یاد ساتئ، دا چې نن په تاسو باندې د ساینس او د ټکنالوژۍ د نو نو تحقیقاتو د نو نو دریافتونو دا دروازې په تاسو باندې کولاو دي، دعا کوئ رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم برکت دے. زما محترم ورونو، نن کو په دنیا کې دا نوی ساینسی تحقیقات او دا نوی دریافتونه او دا ایجادات شروع دي، زما دعوا دادا چې دا د رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم د برکت دي، دا د اسلام د برکت دي، دا د قران د برکت دي، او دا دعوا زول کومه د کوم وخت پوري چې انسانانو د الله مخلوق ته معبود ویلو، گٹو تے سجدی کولے، لٹو تے سجدی کولے، بوتانو تے سجدی کولے، نورتا اس پگمیتا، ہواتا او وورتا، دی سیزونو تے سجدی کولے، نچکل غیر اللہ تتا الہ اوی او داغ تقدس تا پزڑکی کی ناستلو، بیا د دغ مخلوق متعلق ستا ضمیر تا ته اجازت نه درکړي چې ته په دې باندې تحقیق وکې، ځکه داغه ستا په ذهن کې داسې یو مقدس تصور پروت وي چا چې سپوږمۍ ته سجده کوله او سپوږمۍ ته یې خدای ویلو، هغه سړی د سپوږمۍ د تسخیر یا سپوږمۍ ته د ختلو یا د سپوږمۍ متعلق د تحقیق د هغې تصور کولی شي. تاسو نه تپوس کوم دا اسلام لارې کولا وکړلې چې مخلوق کې عظمت نشتا، دا عظمت مستحق صرف یو خالق کائنات الله رب العالمین دی، دا باقی هر څه الله رب العالمین ستاسو د نفع د پاره پیدا کړی دی، تاسو ترې خپله فائدہ واخلئ په کومه طریقه ترې تاسو فائدہ اخیستلی شئ. زه په دعوی سره دا خبره کوم، دا اهل یورپ چې کومې زمانې ته ډارک ایج یا تاریک زمانہ یا دور جاهلیت وایي، دا ولې ورته وایي؟ ځکه ورته وایي چې پاغي باندې د تحقیقاتو دروازې بندې وي، د تحقیقاتو دروازې په چا بندې کړي وي؟ د غیر الله عبادت په بندې کړي وي، چې کله د هغې په ذهنونو کې د نور عظمت وو، د سپوږمۍ عظمت وو، د ځمکې عظمت وو، د وور عظمت وو، د هوا عظمت وو، د اوبو عظمت وو، د ستورو عظمت وو، هغوی د دې متعلق تحقیق کولو تصور نشو کولی. اسلام چې راغی دا ټولې دروازې بندې کړلې، د تعظیم مستحق صرف څوک دی؟ یو الله رب العالمین دی. زه دا دعوا لرم، نن کو په دنیا کې دا څومره هم ساینسي تحقیقات کیږي، دا څومره هم ساینسي ایجادات کیږي، یوازې دا نه چې شریعت او اسلام او قرآن ورته لاره انواره کړله، بلکې عملی طور د خلفای راشدینو نه وروستو په عباسی دور کې، بیا دا بنو امیه په دور کې، په عباسی خلافت کې، په عثماني خلافت کې، په دې کې مسلمانانو عملی طور الحمدلله د دنیا په عصري علوم باندې باقی دنیا ته لارې کولاو کړلې او لارې ورته وښودلې. یورپ هغی کو علم کیمیا زده کړی ده، کو علم ریاضی زده کړی ده، کو علم طبعیات زده کړی ده، نن به ورته فزیکس کیمستری او میتس او بیالوجی وایي، دا ټول د مسلمانانو فلسفیانو نه زده کړی دي، اصول ورته مسلمانانو علماو ښودلی دي، لارې ورته اسلام کولاو کړی دي. نو هغه دنیا چې د هغې کې د انسان د هغې ترقی هم د رحمت للعالمین په برکت سره ده، او د انسان ترقی نه د انسانیت تکمیل او د انسانیت ترقی هم د رحمت للعالمین صلی الله علیه وسلم په برکت باندې ده. انسانانو ته انسانیت خودلې ده، ستا عقیده سرنګ پکار ده، تب عبادت سرنګ کې،
تو با معاشرت سرنگ کے، تو با اخلاقیات سرنگ کے، تو با معیشت سرنگ برابرے، تو با امور ریاست و امور سیاست و امور مملکت در ریاست مدینہ ماڈل و معیار داورت رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم مبارک مہیا کرے دے. زپ دعوی سر دا خبر کوما د انسانیت تکمیل او د انسان ترقی دا دوار دا رحمت للعالمین دا برکت اللہ رب العالمین نصیب کری دی. زما محترم رونو اغ عظیم ہستی اللہ رب العالمین منگا و تاسو تا دا خوش قسمتی را کرلا دا غی دا ختم نبوت دا پہرداری دا پارا اللہ رب العالمین زمونگا و تاسو دا جوند یو سو لمحی او یو سو گڑی دا اللہ رب العالمین قبول کرلے دا منگا و تاسو خوش قسمت یو اے دا گمبا دا خزرا دا پہرداری دا پارا اللہ دا ارچا انتخاب نکی گورے دی دا پارا اللہ رب العالمین ابو بکر صدیق ان دے ہستو انتخاب کی، عمر فاروق ان دے ہستو انتخاب کی، دو محمد ابن مسلمہ غندے دا ہستو انتخاب کی، دا فیروز دیلمی رضی اللہ عنہم اجمعین داغی غندے ہستو اللہ انتخاب کی، دا خالد ابن ولید دا حضرت عکرمہ و دا شرحبیل دا یمامی دا غازیانو اللہ رب العالمین دا ارچا خولن قبلی پا دے لارکے دا ارچا وینن قبلی اللہ رب العالمین پا دے لارکے. بازی سڑے بے علم بے نوی کڑے اللہ بتر نہ پدی میدان کے لوی خدمت واخلی، شار جٹ زمیندار سڑے بئی اللہ تر نہ لوی کار واخلی. حضرت مولانا عبد الشکور دین پوری رحمت اللہ علیہ فرمائی وی د قادیانیت دا فتنہ چکا لڑی رضیات پدی ملک پا عروج کے وا، او یو طرف تا ورسرا دا پاکستان بیوروکریسی وا، او بل طرف تا ورسرا وزیران و مشیران و سیول او ملٹری بدماشان ورسرا ملگری شویو، پا مسلمانانو باندی یزمک لند تنگ کرے وا، پا دے سند نواب شاہ کے کروندی پا نم باندی یو قصبہ دا التا یو قادیانی را پورت شولو عبدالحق ترین نموو او مسلمانانو تے چیلنج ورکو چی دا مرزا غلام قادیانی پا نبوت باندی زمون سر سوک علمی مباحثہ کوئی را میدان تشی. آغا وقت کی حضرت مولانا لال حسین اختر رحمت اللہ علیہ تجکل پتا اولگی دلا راغے، مسلمانان هم راغلل قادیانیان هم راغلل، دا عبدالحق دا لوی زمیدار وو د زمکو مالک وو لوی کاشتکاران و زمیداران دا ورسره په دې کوټو کې پاتې کېدل، ټوپکې راوړی دي او یو داسې هیبتناک منظر یې جوړ کړی دی. بل طرف ته په دغه قصبه کې چې مسلمانان کوم پاتې کېدل هغه انتهایی غریبانان وو. حضرت مولانا لال حسین اختر رحمت الله علیه په دغه ورځ باندې د سند د علماو او د مسلمانانو په یو مجمع عام کې وویل چې اے مسلمانانو زب تاسو ته ثابتوما چې مرزا غلام قادیانی بھی جھوٹا ہے، اس کی نبوت بھی جھوٹی ہے، اس کی باتیں بھی جھوٹی ہے، او دہغ ملگریم دروغ جن دی، دا خبر یہ ہم ٹول دا دروغ دی، دا پخپل باندے ہم دروغ جن دے بدبختا. وچ سنگ مولانا لال حسین اختر صاحب رحمت اللہ علیہ دا خبر اکڑلی فرمائی پدی کہ عبدالحق را پاسی دلو او العیاذ باللہ اگر ادری دلو او خبری شروع کرلی آپ کا محمد بھی جھوٹا ہے استغفر اللہ، اس کی نبوت بھی جھوٹی ہے استغفر اللہ، اس کی باتیں بھی جھوٹی ہے استغفر اللہ، اس کی احادیث بھی جھوٹی اور من گڑت ہے استغفر اللہ، اس کے صحابہ بھی جھوٹے ہیں استغفر اللہ. دا خبری اکڑلی مسلمانان اگر پورتشول پتیش کے راغلل یو بلت مخامخ شو پولیس تر منز شو او حقوی اگر ماحول دا آغزین خور کو پٹولا علاقہ کی یو سوگ خور شو، ہر یو مسلمان پسترگو کے اوخ کدا زمون نبی تے دروغ جن ویلی دی، اے داغ صحاباو تے دروغ جن ویلی دی، اے داغ نبوت تے دروغ ویلی دی، داغ احادیثو تے دروغ ویلی دی، دین اورس تو بمون پا مخدز مکہ باندی جون تیرو دا خو بس دیر ناشنا خبر نوی پٹول علاقہ باندی دا سوگ یو فضا جوڑ شولا، ہر سترگ پر نم دا
اوخ کتر نه بهیږي. یو حاجی صاحب دی، حاجی مانک، چې هغه زمیدار سړی دی، شړ سړی دی، جټ سړی دی، علم یې نه دی کړی، نور څه داسې عابد او زاهد ډیر نه دی. هغه په خپله باندې خپله واقعه بیانوي، وایي زه سترګې مې د اوښکو ډکې دي، خپل کور ته راغلم، چې کله خپل کور ته زره ورسېدم، زمونږ کور ته هم هغه خبر را رسېدلی و. بیبي ته مې وکتل، یو سیټ ته ناسته ده جاړي، لوڼو ته مې وکتل، سیټ ته ناستې دي جاړي. بیبي ته مې وویل ماله اوبه راکا، هغې سر وخوځو، چې زه داسې نارینه له اوبه نشم ورکولی چې د نبی یې مهربان په ناموس باندې یې ننګ نه وي کړی. سړیا مولانا عبدالشکور دینپوری رحمت الله علیه فرمایي، وی دا حجی صاحب وایي چې دی بیبی را پسې د خپلې کمرې نه دا دن نه ننوتله، دروازه یې را پسې بند کړله، او ماته یې وویل سړیا زما په مخ به سترګې نه لګې چې تا په نبی مهربان ننګ اونکو، ته خو سخت کال حج لتلی وې، ته ما په روزې مبارک لیدلی وې چې تا کله سلام ورچو نو تا ژړل، ستا عشق مصطفی چرته لاړو، ته په ما پسې ژوندی ولې کور ته راغلې، اوس به ماته ته دا بدبخت خایې، دی عبدالحق شپې پسې به زه ځمه او د دنه به زه د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم د عزت تپوس کوما، یا مال ازادي راکا، زه د خپل پلار کره کور ته ځما، زما د دې لوڼو پلار به ته د نن نه وروستو نه یې، او نه به دې تا ته ابو داجي لفظ به درته استعمالی. دی وایي وی په دقه وخت کې مې زما دل او دماغ لاړل مدینې طیبې ته، د روزې مبارکې د حاضرۍ هغه لمحات راته رایاد شو، بیا مې د نبی مهربان هغه عشق او محبت الله په دې سینه کې داسې را پیدا کړو لکه چې کرنټ راته را رسېدلی وي. یو تبر پروت و، هغه تبر مې راواخیستلو، بل سراسره نو، لاړم او په هغې لوی غونډه پسې، په هغې لوی خان ملک عبدالحق پسې، او هغه ته هلته اوړېدم راوړېدم چې څنګه را ووتلو، تبر را سره دی، ټیک ټاک آواز مې پې اوکو، اے کتے آج تم نے باغنا نہیں ہے، آج تم محمد عربی کے غلاموں کی گرفت میں آئے ہو، تو دا محمد عربی دا غلامانو پا گرفت کے راغلے یہ، ما پسی منڈا کڑلا، دا زمان مخ کے منڈا کڑلا، پا یو لوٹا کی خپا ان خطلا، دیرا پری وطلو، لوٹا کی خپا ندا ان خطلے، اللہ را ترا پری باسلو، تبر می اوچت کو، او چوڑنبے گزار میں ورلا را خلاص کو، فرمائی پا دے کپرائی باندے، دا کپرائی میں ورلا دو زائے کڑلا، بیا می ورلا دا تبر پسی نه باندې کې خودلو، گزار می ورلا ورکو چې په دې سینه کې دن نه د نبی مهربان دشمنی پرته وا، بیا می په تبر باندې تر نه جب غوسه کړله چې دې جب زما د مدینه جانان ته دروغجن ویلې دي، دې جب د هغه صحابه ته دروغجن ویلې دي، او بیا می تر نه د خلاص دا یو ګوته هم کټ کړله، زکه د چې کله دا خبرې کولې نو دو دا یو ګوته مدینه طرف ته نیسلې وا، او دو ویلې چې ستاسو د مدینه غ محمد صلی الله علیه وسلم العیاذ بالله هغه دروغجن دی. زما محترم ورونو، وی دا ګوته مې ترنه هم کټ کړله چې د کوم کوم ځای نه د نبی مهربان صلی الله علیه وسلم خلاف زه پوه شوی وم، هغه اندامونه په هغه ځای مې ورله ګوزار ورکړلو، په وینو کې لت پت سرتور سر دقه شانتې را روان شوم، تاڼۍ ته راغلم، تاڼۍ کې مې هغه متعلقه حوالدار ته ووی چې زه راغلی یم، قتل مې وکړو، 302 مې وکړو. هغه چې کله ماته وکتل، دا حاجي صاحب خو زمونږه کله کله په دې مسجد کې اذان هم کوي او ډیر شریف انسان دی، ماته یې وویل څوک دې قتل کړل؟ وی ما ورته وی کم سپی چې پرون نبی مهربان پسې غاپلی و، هغه سپی مې نن یخ کو. فرمایي وی زما په دې جسم باندې چې د دغې ملعون کومه وینه لګېدلې وه، د دې وینې نه یو قسم بدبو شروع شوله، د دې وینې نه یو قسم کرکه ماته راتلله چې د دغې ملعون دا وینه زما په دې کپړو باندې هم نوې پرته دا بخوا. ما تانهدار صاحب ته وی، تانهدار صاحب حد کنیا لگاو، ملزم خود بخود آپ کو گرفتاری دینے کے لیے آیا ہے. وی تانهدار صاحب راته وی چې حاجی صاحب ز تا تا اتکړی درواچو ما، د سر ټوپۍ را کوزه کړله، خپو کې را لکی خودله، د سرکار نوکر رستو ما، او د مدینه د جانان نوکر مخ کې ما، کو زما زندہ باد، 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 زندہ باد
خو زما نوکریزی لاړه دی شي، خو زه د دواړو جهانو د سردار مبارک عاشق تا په لاسو کې هتکړی نشم ور اچولی. نور پولیس راغلل د برې تاڼې نه، هغوی هم دقه الفاظو دغه خبره وکړله، آن تر دې سکر ته خبره ور ورسېدله. د هغه ځای نه افسران راغلل او زی په باعزته طریقې سره په یو موټر کې کېنولم. زما محترم ورونو، او زی د ځان سره بوستلم او قسم قسم خوراکونه به یې راله راوړل. دې درمیان کہ امیر شریعت سید عطا اللہ شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ زمان دا ملاقات دا پارا راغے. حضرت مولانا خیر محمد جالندری رحمت اللہ علیہ اغور سرہم ملگرے دے ملاقات لچ سنگ راغلل، شاہ جی ما گندی زمیدار سڑے پتندی باندی خکل کو، او ما تے اوائل چی دا دوارو جہانو دا سردار مبارک پا عزت و پا ناموس باندی تا ننگ کڑے دے، دا اجی سے پخپل باندی وائی وی ما تے دا دوارو جہانو دا سردار مبارک زیارت اللہ رب العالمین را نصیب کو. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم دا خیل آس رواخستلو، زما تندی باندے کے خودلو، فلان کیا تخف کی گا ما ستا بارک ما تا پیغام را ارسیدلو، تا چی زما پا عزت و پا ناموس باندے کم ننگ کڑے دے، فکر من کی گا ما وکیل بزان لننی سے پا عدالت کے بستا وکالت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پا خپل باندے کی. فرمائی وی زما پا زما په مقابله کې د قادیانی د وکالت د پاره د ربوی او د چینی وټو د قادیان نه نه د لندن نه بیرستر را وغوښتلو. درې کاله زمونږ مقدمه اوچلېدله، او ما به د برې نه د هدایاتو مطابق د خپل ځان د پاره وکیل نه نیسلو. درې کاله بعد چې کله جج د فیصلې ورځ راغلله، نو فیصلې سناووله، نو د فیصلې الفاظ یې دا دي چې د یو مسلمان مخې ته کله د نبی علیہ السلام سپکاوے اوشی، بیا د عشق امتحان شروع شی، او دغه زیک بیا د مسلمان هوش او حواس هغه بیا کار نه کوي. لہذا دی سړی دی زمیدار کاکا چې دا کوم عمل کړی دی، دا ټیک کار کړی دی، او دی یو سپه او د دواړو جهان یو سردار، د سردار مبارک یو توهین کون کې بدبخت ملعون مرزائی دای جهنم رسید کړی دی. لہذا ز د خپل طرف نه دی حاجی صاحب ته رهایی اعلان کوما. فرمای درې کاله بعد چې کله زما رهایی اوشولا، مولانا عبدالشکور دینپوری رحمت الله علیه فرمای وی دا ټوله واقعه زما د وړاندې شوې ده. کوم وخت کې چې دی حاجی صاحب په نبی علیه السلام ننګ کو، دا زمیدار کاکا د 500 کالو وو. دین ورستو الله د لډیر لوی ژوند ورکو، دیرش کاله د دین ورستو دی ژوند دی وو. زب کله کله د ملاقات لتلما، دا غریب سړی الله د هغه ټوپک مارو د هغه بدماشانو او د هغه لوی لوی وډی رگانو د هغه د ظلم نه الله یوازې محفوظ پاتې نکو. ما چې بکله د دې جسې مخ ته قتل، مولانا عبدالشکور دینپوری رحمت الله علیه فرمای ما ته به داسې محسوسېدله لکه چې د ده دا مخ اوس په حوض کوثر باندې چا انزلې وي. داسې پړقېدو به، داسې برېښېدو به. زما محترم وروڼو، مونږ او تاسو چې دا اجتماعات کو، دا مونږ د دې د پاره کو، د دواړو جهانو د سردار مبارک عشق زمونږ او ستاسو په سینو کې را بیدار شي، روچت شي، او د دغه فتنو د مقابلې د پاره زمونږ سره دو فورمونه دي. یو فورم په علمی میدان کې دی چې هغه د عالمی مجلس فورم دی، زمونږ د اکابرو د بزرګانو نه مونږ ته راغلی دی. دویم فورم په سیاسي میدان کې دی چې دا قادیانیان کله هم اټیک کوي او حمله کوي، نو دوی د خپلو ایجنټانو د خپلو چمچو په ترو باندې راځي، او هغه په بیوروکریسی کې هم کېدلی شي، هغه په آرمی کې هم کېدلی شي، هغه په سیاستدانانو کې هم کېدلی شي. هغه خلقو ته مخې ته ولاړ جمعیت علما اسلام الله رب العالمین د فتنې مرزاییت او قادیانیت د پاره بربند توره الله رب العالمین را لېږلې ده. الحمدلله 1974 کې د جمعیت علما په توره باندې په پارلیمنت کې مقادیانیت ته شکست ورکړی وو. الحمدلله 2024 کې د جمعیت علما په توره باندې د چیف جسټس قاضی فائز عیسی په روستم کې الحمدلله مرزاییت او قادیانیت ته مو شکست ورکړی دی. عدالت کې مو پړکړی دی، پارلیمنت کې مو پړکړی دی،
دي د علم او د دلیل په میدان کې مو پړ کړی دي. اعلان ورته کو چې کو د چیف جسټس د روستم مخته مولانا فضل الرحمن تنه تنها ولاړ وو. خبردار مرزایانو دا وهم ګمان چرته ونه کوي چې مولانا یوازې دی، د پاکستان بچې بچې د ختم نبوت پهرهدار دی ان شاء الله. اعلان درته کو، دا تور به تیرہ ساتو ان شاء اللہ، ټول را سره ملګری ہے، دا تور به پسیدو ته نه پریک دوائی، دا تور به ماتیدو ته نه پریک دوائی، دا تور به مضبوط ساتو ان شاء اللہ العزیز. دا تور الله را لېګلې ده، دا د دغه مرزاییت او د دغه قادیانیت سمیت په پاکستان کې د ټولو بدماشانو د غی د غرور او د نخوت او د تکبر د ماتولو د پاره الله را لېګلې ده. امولیدل سمره مغرور ککرای راغللې او زمونږ د فقیرانو ملنګانو درویشانو پخپو کې الله پرې باسلې. رب ذل جلالا زمونږ دا تور هم د قشانت تیر او پړقیدون کې ساته. الله رب العالمین مونږ چې تر سو پورې ژوند عهد کو د دغه خپل بزرگانو سره کو، الله ستا پکور کې کو ان شاء الله. زمونږ یوازې نه، زمونږ بچی، زمونږ را روان نسلونه به د ختم نبوت محافظین وي، او ان شاء الله العزیز یو نه یو ورځ به الله دا پلیتې ورکی کی. نه به په پارلیمنت کې څوک دا خبره بیا په مقابل کې کوي، نه به په عدالت کې څوک په مقابل کې دا خبرې کوي. یوازې به د مقام مصطفی نه، د نظام مصطفی راج به الله رب العالمین راولي ان شاء الله. الله رب العالمین دې دا ستاسو مهنتونه او کاوشونه په خپل بارگاه عالیه کې قبول او منظور فرمایي. حضرت مولانا صاحب تشریف راوړی دی ان شاء الله العزیز، دی باغ خپل قیمتي ارشادات ستاسو دوران دی فرمایي. اقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.